سلامونه دوستانو، هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. زه احمد شاه هوتک یم، امیګریشن کنسلټنټ د کالیفورنیا په سټیټ کې. ستاسو پوښتنو ته ځوابونو دویمه برخه. یو ورور پوښتلی دی چې زه امریکا ته د مکسیکو له لارې راغلی یم، اوس باید څه وکړم؟ که چیرته تاسو امریکا ته د مکسیکو له لارې راغلی یاستئ، تاسو باید که چیرته پرول سوي یاستئ نو تاسو باید ژر تر ژره ورک پرمیټ یا ورک اتورایزیشن او یا هم د کار جواز او سوشل سکیورټي کارت ته اپلای وکړئ او درخواست وکړئ. او که چیرته او همدارنګه تاسو باید یو وکیل ونیسئ تر څو پورې تاسو ته د اسایلم کیس واچوي. او که چیرته تاسو پرول سوي نه یاستئ نو تاسو باید زر تر زره یو وکیل ځان ته پیدا کړئ او له هغه سره وخت واخلئ تر څو پورې ستاسو د اسایلم کیس په محکمه کې درج کړي. نو همدارنګه کله چې هغه ملګري له بارډر نه راځي هغو ته هلته ځینې ورقې ورکول کېږي چې په هغو ورقو کې تاسو مکمل لیست د هغو وکیلانو ده چې هغه په وړیا ډول یا په فری ډول د تاسو سره مرسته کوي. تاسو کولی شئ له هغو سره اړیکې ونیسئ تر څو پورې هغوی له تاسو سره ستاسو په کیس کې مرسته وکړي. نو هغوی ترجمانان هم لري د پښتو ژبې، دري ژبې او نورو ژبو. نو که تاسو د ژبې ستونزه هم لرئ، هېڅ خبره نشته، تاسو ورسره اړیکه ونیسئ، وخت ورسره واخلئ، نو هغوی به تاسو سره مرسته وکړي. او همدارنګه تاسو کولی شئ چې خپل شخصي وکیل ونیسئ، که چیرته غواړئ وکیل ونیسئ او خپل د اسایلم کیسونه واچوئ.